د اي اي په مدد سره موږ سټوریز ویډیو څنګه جوړو که تاسو په انګلیش کې سازول غواړئ اردو کې سازول غواړئ یا تاسو په پښتو کې سټوریز ویډیو سازول غواړئ قصو والا ویډیوګانې سازول غواړئ نو بالکل تاسو یې سازولی شئ په اسانه سازولی شئ په داسې ویډیوز باندې په یوټیوب کې هم ډېر زیات ویوز راځي ټیک ټاک کې په هم راځي په فیسبوک کې په هم راځي او خلک ترې بلها پیسې ګټي خلک په اي اي باندې دغه رنګې شارټ ویډیو سازي لانګ ویډیو سازي او بیا په یوټیوب او مختلف قسم سوشل میډیا کې اپلوډ کوي ډېرې زیاتې پیسې پې ګټي اوس دغه رنګې ویډیو تاسو څنګه جوړولی شئ نو بالکل تاسو یې په اسانه باندې جوړولی شئ که تاسو یې په پښتو کې سازوئ که په اردو کې سازوي که په انګلیش کې سازوي مکمل طریقه کار به درته ښیم دا ویډیو ستاسو لپاره ده زه به تاسو په پښتو کې بالکل په اسانه پوهه کوم که څوک بالکل هم نه پوهېږي اي اي هم نه پېژني نو هغه به هم زده کړي چې څنګه موږ دا سټوري ویډیوز جوړولی شو که تاسو یوټیوب ته لاړ شئ یا تاسو فیسبوک ته لاړ شئ د دې شارټ سټوریانو د لانګ سټوریانو چینل یې وګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې په دې باندې څومره زیات ویوز راځي او که چېرته تاسو په سوشل بلیډ باندې د دې ارننګ چیک کوئ نو بیا به تاسو ته پته ولګي چې دا څومره زیاتې پیسې ګټي اوس دا ویډیو موږ سازولی څنګه شو مکمل طریقه کار درته ښیم خو که تاسو چینل نه یې سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ او ویډیو تاسو پوره وګورئ چې څه زګې درنه پکې مس نه شي ځکه تېره ویډیو ما په دې باندې جوړه کړې وه چې څنګه تاسو پوډکاسټ ویډیوز جوړولی شئ نو ډېرو ملګرو خو پوره کتلې او هغوی طریقه کار یې زده کړی خو ځینو خلکو سکپ کړی او مخې ته یې بوتلې وه نو ځینې ځګونه پکې د هغوی نه مس شوي هغوی ته پکې بیا وروسته مسلې راتلي او بیا په کمنټ کوي چې موږ ته خو دا ایشو راځي نو ویډیو پوره ګورئ چې تاسو پوره پوهه کېږئ او که تاسو چېرته په دې ویډیو کې طریقې زده کړه نو ویډیو لایک هم کوئ او په کمنټ کې وهم لیکئ زه موبایل سکرین طرف ته مکمل طریقه کار درته ښیم چې څنګه تاسو دغه شانې شارټ سټوري ویډیوز جوړولی شئ نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته زما سره دا یوه سټوري ده ما په چیټ جي پي ټي لیکلې ده تاسو د څه شیز په باره کې هم سټوري لیکل غواړئ چیټ جي پي ټي ته ووایئ ما له دغه شانې سټوري ولیکه په رومن اردو کې ورته وایي تا ته به ولیکي مزیداره سټوري به تاسو له تیاره کړي که تاسو پکې بیا وروسته هم څه چینجز کول غواړئ نو بالکل تاسو پکې چینجز هم کولی شئ که تاسو سره چیټ جي پي ټي پرو نه وي نو که چاته هم چیټ جي پي ټي پرو پکار وي په 2000 روپۍ د ټول کال دپاره نو تاسو ما ته په انسټاګرام کې اس ام اس وکړئ زه به تاسو له چیټ جي پي ټي پرو درکړم چې هغې ته تاسو انلیمیټډ امیجز اپلوډ کولی شئ د څه شیز په باره کې مطلب چې څومره هم پرو فیچرز دي هغه زه تاسو له صرف په 2000 روپۍ باندې درکوم د ټول کال دپاره نو ما ته په انسټاګرام کې اس ام اس وکړئ چې کله هم تاسو په چیټ جي پي ټي کې سټوري ولیکئ تاسو په فری کې هم لیکلی شئ که چا سره پیسې نه وي هغې په فری کې هم لیکلی شي په فری کې هم تاسو له سټوریانې لیکي سټوري تاسو له ولیکل اوس به زه تاسو له یو پروم درکوم ما تاسو ته ډېر زیات اسان کړی دی دغه پروم په مدد سره به تاسو له په سټورۍ کې چې کوم کرکټر دی کم کس دی هغه به کې نه چینج کېږي ځینې خلک یې سټوریانې ویډیو سازوي چې بیا کله ویډیو جوړه کړي نو هغه کم کرکټر چې پکې دی هغه پکې بار بار چینج کېږي نو هغه مسله ما ستاسو حل کړې ده د هغې لپاره ما تاسو له یو پروم تیار کړی دی هغه پروم په تاسو څه وکړئ چیټ جي پي ټي ته به ورکړئ چې کله تاسو چیټ جي پي ټي ته ورکړئ نو په هغې کې چې ستاسو کوم کرکټر دی به کنسسټنټ وي نه به چینج کېږي هولیم د هغې چې کوم مخ دی یا ایج دی عمر دی ویښتو رنګ دی او پکې بالکل نه چینج کېږي اول خو تاسو په چیټ جي پي ټي باندې سټوري ولیکئ بیا ما تاسو په ډسکرپشن کې یو پروم درکړی دی هغه پروم تاسو کاپي کړئ زیاتره ملګري ګیله کوي موږ ته پروم نه شو کېږي چې کله تاسو په ډسکرپشن باندې کلیک کوئ بیا تاسو د پرې ګوټ کې دا مور اپشن لیکلی چې کله په هغې باندې کلیک کوئ لاندې به تاسو ته پروم ته میلاو شي هغه پروم تاسو کاپي کوئ چې کله تاسو کاپي کوئ هغه پروم زما سره دلته کاپي شوی دی ما پیسټ کو اوس دا پروم سره په دې کې اوس تاسو کوئ هېڅ قسم چینجز به نه کوئ صرف یو څو چینجز دي هغه به کوئ دلته کې اوس کرکټر دی کرکټر د څو کالو دی دلته ورته ما ویلي چې کرکټر پکې چینج نه شي سټوري چې کوم ده هغه د ریلیسټیک سیز دي د هر یو مطلب په سټورۍ کې په قصه کې خو ډېر پاټونه راځي د هر یو دپاره به ځان له ځان اوس دا پروم ولیکي او د هغې پروم په زیره باندې به اوس موږ ویډیوګانې جوړوو نوره خبره ورته ما کړې ده خو دلته کې تاسو اوس کوم کرکټر دی د هغه څونه عمر دی دلته ما 25 لیکلی دلته به ورته زه 12 ولیکم 12 کال دی د هغه چې کوم دی یخته دي څنګه یي فیس دی څنګه یي مطلب د هغه هر شیز کپړې دي څنګه یي نو هغه ته تاسو دلته کې لیکلی شي دلته کې آوټفټ دی هیر دی کوم ویښته چې دي فیس دی څنګه یي سکن دی کلر دی څنګه یي مطلب د مخ رنګ دی څنګه انډین تاسو په کار دی پاکستاني یا انګریز دا ورته تاسو لیکلی شئ چې کله ورته هم تاسو دا ولیکئ بیا تاسو لاندې راشئ دغه چینجز پکې تاسو وکئ چې کله هم تاسو دغه چینجز وکئ دلته کې لیکلی رایټ یور سټوري نو چې تاسو کومه سټوري ده هغه تاسو دلته کې پیسټ کړئ که په اردو کې که په انګلیش کې په هره ژبه کې تاسو دلته کې پیسټ کړئ چې کله هم تاسو دا پیسټ کړئ نو دې نه به اوس موږ ویډیو جوړو خو د هر یو سین دپاره تاسو له ځان له ځانله پرومپټ ولیکلو او په هغې کې کرکټر منشن کړی چې هغه دې داسې مطلب کم کس دی هغه دې داسې دومره دي عمر یې دومره دي قد یې داسې دي کلر یې داسې دي کپړې نو مطلب هغه سټوري به ستاسو چې کوم دی کرکټر به پکې کنسسټنټ وي اوس د اول نمبر سین پروم په تاسو کاپي کوئ چې کله هم تاسو دا کاپي کوئ دلته سین 1 دی سین 2 دی سین 3 4 دا شانې چې دا سټوري څومره هم سټوري ده دې ځان له ځانله سینز جوړ کړي دي چې کله یې جوړ کړي اوس په تاسو څه وکړئ دا به کاپي کوئ اول سین دپاره موږ ویډیو جوړو دی دا پروم په تاسو کاپي کوئ چې کله هم کاپي کوئ بیا به تاسو پلی سټور ته راشئ کېدای شي دا اپلیکیشن ستاسو سره یي هم ځکه په هر موبایل کې نن سبا شته خو که د چا سره نه
نو به ډاونلوډ کی سرچ پکې کې میټا ای آی چې کله تاسو میټا ای آی سرچ کړئ هم دا اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړئ چې کله هم تاسو دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ سمپل به تاسو اوپن کړئ چې کله هم تاسو اوپن کړئ بر پر 3 ډاټس باندې کلیک کړئ چې کله په 3 ډاټس باندې کلیک کړئ دلته کې پر چیټ باندې کلیک کړئ چې په چیټ باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو چې کوم دی دا پرومپټ چې دی دا پیسټ کړئ چې کله تاسو دا پیسټ کړئ نو سلور ویډیوز به تاسو له سازي کې په یو ځای دین تاسو دوه هم ډاونلوډ کولای شئ که سلور هم ډاونلوډ کول غواړئ نو هم ډاونلوډ کړئ که یو دی ډاونلوډ کول غواړئ هم ډاونلوډ کولای شئ سمپل تاسو پر دې باندې کلیک کړئ او پر بر ایرو آیکن باندې کلیک کړئ او په سیو به کلیک کړئ چې کله تاسو دا سیو کړئ دا شنه به تاسو هر یو سین جوړ کړئ تاسو لږ کوم دی سټوریز تاسو سره دا او تاسو له پروم درکړئ شو دا غي په زیرو دغه شنه په میټا ای آی کې سینز جوړ کړئ تاسو په ګوګل ویو 3 باندې هم سازولای شئ په میټا ای هم سازولای شئ کوم تاسو سازول غواړئ سازي کړئ چې کله تاسو دا ساز کړئ دا ویډیوز ډاونلوډ کړئ هر یو سین تاسو ساز کړئ ا دې نه پس زموږ کوم نیکسټ کار دی دویم کار دی اوس موږ په کیپ کټ کې کوو کیپ کټ په تاسو کولاو کوي چې کله تاسو کیپ کټ اوپن کړئ دا ویډیو چې تاسو په ای آی باندې جوړ کړئ دا تاسو راواخلئ چې کله تاسو دغه راواخلئ اوس په دې باندې تاسو وایس اوور هم کولای شئ په خپل په هم خبرې کولای شئ په خپل به څنګه کوئ چې کله تاسو ویډیو ګیلری نه راواخلئ پر اډیو باندې کلیک او ریکارډ باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک کوئ په دې بٹن نو ریکارډینګ مې سٹارټیږي او تاسو په خپل هم خبرې کولای شئ په خپل خبرې نشئ کولای د ای په مدد سره کوئ نو بالکل هغه کولای شئ تاسو د ویډیو راوخلئ پر ټیکسټ باندې کلیک کړئ د خې طرف ته سکرول کړئ دلته کې لیکل دی ټیکسټ او اډیو تاسو په دې باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ واس دا سټوري چې کومه دا به تاسو کټوله پیسټ کول غواړئ هم پیسټ کولای شئ که لږ لږ پیسټ کول غواړئ دا هم کولای شئ دا سټوري به زه راواخلم دا به زه ټوله پیسټ کم په یو ځای او دې سره بیا زه سینز چې کوم دی هغه د دې سره ایډیټ کم په کیپ کټ دا سټوري ما راواخیسته زه به اوس په ډن باندې کلیک کړم چې کله زه په ډن باندې کلیک کړم نو اوس دلته کې که تاسو سره پیډ کیپ کټ نو ټیک بیا خو ټیک ته ډېره ښه ده که نه فری وایسز پکې هم دي دا جی سی چې کوم ده دا فیمیل اواز دی دا پکې هم یوز کولی شئ دا شان پرې مور اپشن باندې کلیک کړئ چې کوم یو اواز تاسو خوښوي هغه پکې تاسو سلیکټ کولی شئ پرې مور اپشن باندې کلیک کړئ نو هغې باندې تاسو کولی شئ اوس ما پکې دا یو سلیکټ کو او بیا به تاسو پرې ټیک باندې کلیک کړئ دا نه بس به تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ او دا چې کوم دی ډونټ سپلیټ باندې به کلیک کړئ نو دا لیکل په سکرین باندې راشي دا به تاسو دغه شانتې معمولي لاندې کړئ خو دې نه پس تاسو کوم سټوري ده هغه تیار شي دا شانتې تاسو به ټول سینز جوړ کړئ به تاسو کیپ کټ ته راوړئ او تاسو بیا مخکې وروسته کولی شئ اوس تاسو دا کتلی شئ زما سره دا اواز تیار شو که تاسو په خپل په وایس اوور کول غواړئ هم یې کولی شئ په ای آی باندې کیپ کټ کې د ای آی ساوندز ورته وایي نو په تاسو ورته شئ ما په اوس دا ورته دي تاسو وکړئ एक गांव में अहमद नाम का एक छोटा सा बच्चा रहता था نو همدغه رنګ تاسو په اسانه باندې په ای آی باندې ویډیو سازولی شئ لږ پریکټس پې وکړئ طریقه کار درته ما وښودلو سټوري ځان له ولیکئ په چیټ جی پی ټي باندې کوم پروم د ما په ډسکرپشن کې درکړی دی هغه تاسو راواخلئ ایج پکې چینج کړئ یو کس تاسو بل شان دي دغه هولیه تاسو بدله پکار ده هغه پکې چینج کړئ سټوري بیا لاندې پیسټ کړئ په هغه ځای کې دغه سټوري به تاسو له د هر سین دپاره ځان له پرومپټ ولیکي هغه پرومپټ بیا راوړئ میټا ای آی ته هلته پیسټ کړئ ویډیوز به درته تیارې کړي هغه ویډیوز کیپ کټ ته راوړئ په کیپ کټ کې تاسو اپلوډ کړئ او بیا تاسو چې کوم دی د ساوند په ای آی باندې هم جوړولی شئ وایس اوور هم کولی شئ او دغه رنګ ستاسو سټوري ویډیو به تیار شي که تاسو بیا تیزول غواړئ هم یې تیزولی شئ لږ ډېر دلته کیپ کټ ایډیټینګ درځي نو هېڅ قسم ګران کار نه دی که د کیپ کټ ایډیټینګ درله نه درځي نو په کمنټ کې راته ووایه دا به هم زه تاسو په پښتو کې بالکل په اسانه پوه کړم چې څنګه تاسو په کیپ کټ کې ویډیوز ایډیټ کولی شئ دا وه نننۍ ویډیو دغه شان انفارمیټیو ویډیو زه په مخه خېږم چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې ستاسو نه بیا میس کېږي نه